ززړن سر په مطالعه د کتاب خوښ یم چې نه علم نه تسبیح نه تلاوت وي د دې هسې بیدارۍ نه په خواب خوښ یم د یار ډېرې غم خوارۍ یم عجز کړی رحمان زکه په خوردنه د شراب خوښ یم سپوږمۍ که په څو چنده ښایسته شي محمده سپوږمۍ که په څو چنده ښایسته شي محمده ای خسته په اشاره نیمه شي دوه شي محمده سپوږمۍ که په څو چنده ښایسته شي محمده ای چې ستا د عرفان سوری یا چې ستا د عرفان سوری ورسره شي یا رسوله سرشی یا رسول نو فکرنا کډیر ستړی وی دمشی محمدا یا فکرنا کډیر ستړی وی دمشی محمدا نو زما چې پکې سرو اے زما پکی سرو ستا کو سوی یا رسولا اے زما چپکی سرو ستا کو سوی یا رسولا نو دا شپدی او اتیا کالا اگدشی محمدا یا داش پدی او اتیا کالا اگدشی محمد نو ها غبد دوزخ اے ها غبد دوزخ دا اورا سرنگی خبر شیا اے ها غبد دوزخ دا اورا سرنگی خبر شي چې ستا غوندې هستي د چا اسره شي محمدا ای چې ستا غوندې هستي د چا اسره شي محمدا نو کمی مال دی اے کمی مال دی کمی حال دی کمی اهل او غیال دے کمی مال دے کمی حال دے کمی اهل او غیال دے نو لتا می دیدا هر سو صدقہ شی محمدا لتا می دیدا هر سو صدقہ شی محمدا نو چکی گی تذکری اے چکی گی تذکری پکم زائی کی د جنتونو اے چکی
جنتونو نورا یادا مدینہ منور شی محمدا ایرا یادا مدینہ منور شی محمدا نو ارمان دے یا ارمان دے که یو زلی شم شاغیر نو نات بلی کما ارمان دے که یو زلی شم شاغیر نو نات بلی کما ارمان کمی دایو دزڑ پورشی محمدا نو مثال ستا دا خائص اے مثال ستا دا خائص دا یو ویختب پیدا نشی اے مثال ستا دا خائص دا یو ویختب پیدا نشی نو جمال دا کائناتو کجرگشی محمدا یا جمال دا کائناتو کجرگشی محمدا نو اقبال یما اے اقبال یم پا حرمت دا نبوت بدر لگے شما اقبالیم پا حرمت دا نبوت بدر لگے شم اے دا یو ارمان می ذہن کی چوکشی محمدا خستا پا اشارہ نیمشی دوشی محمدا سپگمی کپ سوچندا خائستشی محمدا صلی اللہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم چی سنگ دا غر چانا می دلدار دخستا چی سنگ دا غر چانا می دلدار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا چی سنگ دا غر چانا می دلدار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا او شاک ورطا ولادوی پا دباؤں احترام دربار کی دا محبوب وائی سولا توغم سلام دا ٹولو دربارو نو دا دربار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا چی سنگ دا غر چانا چی سنگ دا غر چانا می دلدار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا ہم دا سی دا محبوب مدینہ خار دخستا سوک حسن دا یوسف سوک واسطا ی دا داود ہم خوب ای زما پا
پیو دل بر کی دی موجود پوال خوب رویانو کی سردار دخستا پوال خوب رویانو کی سردار دخستا هم داس دا محبوب مدینہ خار دخستا هم داس دا محبوب مدینہ خار دخستا چی سنگ دا هر چانا چی سنگ دا هر چانا می دلدار دخستا هم داس دا محبوب مدینہ خار دخستا هم داس دا محبوب مدینہ خار دخستا سوخ پلا لیلا ستائی سوخ بگل تخ کلوائی سپگمائی دا سوار لسمی ببی شکا خلق ستائی دل برتی نازما پا ہزار وار دخستا دل برتی نازما پا ہزار وار دخستا هم داسی دا محبوب مدینہ خار دخستا هم داسی دا محبوب مدینہ خار دخستا چی سنگ دا غر چانا چی سنگ دا غر چانا می دلدار دخستا هم داسی دا محبوب مدینہ خار دخستا هم داسی دا محبوب مدینہ خار دخستا دعا وكي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا خالق الليل والنهار ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا غياث المستغيثين أغثنا نتوكل عليك ونفوض أمورنا إليك بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين استقم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستعيذ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين استقم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات. اللهم يا دافع البليات يا دافع البليات. اللهم يا كافي المهمات يا كافي المهمات. اللهم يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات. اللهم يا حل المشكلات يا حل المشكلات. اللهم يا خير الناصرين يا خير الناصرين. اللهم يا شافي المرضى يا شافي المرضى. اللهم يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات. اللهم آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صلى الله تعالى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيكون في أمتي ثلاثون كذابون، وفي رواية دجالون، كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين، لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دټولنا اول الله رب العزت زمنګ استادو دا اعمال په خپل دربار کې قبول کی. اصل رونو هغه قبولیت ته دا کوم ملګری چې دل تراغلی دي، نو دا الله رب العزت په توفیق باندې دل تراغلی دي، او ان شاء الله زمنګ استادو دا اعمال دا به الله رب العزت ضرور قبلی. دویم دادی چې مونږ او تاسو ان شاء الله دلته اعتکاف ختم شي، یا کوم ملګری نن شپې تراغلی دي، نو دغه سي چې مونږ او تاسو د خپل علما او حضرات سره تعلق ساتو، په هر مسله کې مونږ او تاسو د خپل علما او سر رازو د دوینا تپوس کو مشورې کو، او بیا کوم انداز ته چې مونږ او تاسو ته هدایت ملاویږي په هغه انداز باندې په خپل علاقو کې مونږ او تاسو کار کو. لکه الحمدللہ زمنگا استاسو پسی لکی زمنگا استاسو مشر اغا شیخ صاحب دی دی دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت، او الحمدللہ دا دوی پا مشرائی کی تاسو تخکاری کی جی سمرہ کار اغا اللہ پاک پا دی زل لکی ہوکو پا دی لک محنت باندی الحمدللہ دری زنانا دوی ایمان راوڑا منگا استاسو تدا پتم نوا چیزا منگا استاسو پا زلکی سمرہ قادیانان دی، او اغای پا کم انداز باندی اغا کار کئی الحمدللہ اغا لگ محنت سرا استاسو دعاگانو سرا پا خپلو علاقو کی نقل و حرکت سرا اغای ایمان روڑو زمنگا استاسو دا پارا دا کافی دا. بیا منگا استاسو تدا اطلاو مشرانو تدا اطلاو چی اغا قادیانان چی ردیز اینو تیری پا چورتر کی اغای سر جہاد شوی دے او سب کی مردار شوی دی، نو اغی اس پا دی فکر کی دی چی بس اللہ سوابائی کی با اغی خام خا مرکز جوڑی، نو بیا اللہ رب العزت دی مشرانو پزڑکی واچولا چی انشاءاللہ دلتا با دا اغی مرکز نی بلکہ دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت مرکز با انشاءاللہ ام دلتا کی جوڑی گی، او دا اغی نبا طول سمر ضروریات چی دینی دی کاغا اجتماعانی دی کاغا تبلیغی جوڑو نا دی کاغا پا وقت باندی دا ڈاکٹرانو دا پارا دا تجارو دا پارا دا تبلیغیانو ملگرو دا پارا اغا جوڑو نکی گی نو دا اغی دا پارا منگ لے اوزائی پا کار دے، او اللہ رب العزت اغزائی ستاسو پا فکر باندی او ستاسو پا دعاگانو اغا منگ تراکو، او الحمدللہ ستاسو پا لک محنت باندی اللہ رب العزت دا اغی کافی ایسا اغا ادا کرا. خوزا اکثر مرگرو توام کچاور کلینو ام ادا شوی او کچاور نکلینو اغا امو ادا شوی، خود دی دا پارا دا اللہ نا غختل پکار دی چی زو اولی استعمال نشم، زما پیسا پدی کی اولی استعمال نشوا، زما استعداد پدی کی اولی استعمال نشو، نو دا اغی دا پارا پشتے استغفار کول. خود راتلون کی وقت پارا چی منگا و تاسو یو ترتیب قائم کو دیتا ندی کتلل پکار، زما دا کلی عالم زما دا ویلیج کونسل یو عالم اغا با مانا مطالبہ کئی نا، بلکہ اغا سر بزکی نم او اغا تا بزوام چی اس دی وقت سمر ضرورت تے سمر قرض پاتی دا پا دی وقت 4 کروڑ 50 لاکھ روپے دا پا منگا باندے پاتی دی، منگا و تاسو
دا بنیو ان شاء الله دی مرکز کی اغه کار بکیږي زمونږ استادو د بچو اصلاح بکیږي زمونږ استادو په ایمان بس وګډاک نه چي او اجر او ثواب به مونږ او تاسو ته مستقل طور ملاويږي نو د دې لپاره به ټول مرګري مهنت کو کنه بکو نو کم کم ملګری به چای وي چې زبا ان شاء الله مستقل دعاګانې کوم او دویم دا دی چې د کلی مرګرو سره تعاون کول زمونږ کم ذمہ دار مرګری دي دا غي نه تپوس کول اغه سره ملاويدل چې اوس کم ترتیب زو کما ګورک مونږ او تاسو لګوندي ماشوم لا کم از کم 30 روپے هر مرګر خپل بچی له سکول ته ورکای کنه ورکای نو کم از کم 900 روپے شوی د میاشتې نو کدا 900 روپے مونږ دا وو چې د یو بچی خرچا دا به د میاشتې زدي مرکز ته لیږم نو دا قرضه به باقی پاتې شي خو مونږ او تاسو قص نه دی کړی نو د اوس نه چې کم دی نو مونږ او تاسو ان شاء الله قص وکړو چې د خپلې آمدن نه به زه د میاشتې په حساب باندې دومره پیسې دا زه مرکز ته لیږم مونږ ته به حضرت دیر بابا جی الله دې ژوند کې برکت کی هغه به فرمایل چې کله به ملګرو په دارالعلوم حقانیه کې خدمت وکړو وی تاسو دوه رکعت نفل دی پسې کوي چې الله پاک مانه دا خدمت واغستو نو مونږ او تاسو دا خپل پیسې په الله باندې قبول کو ان شاء الله نږدې وخت کې لگا پیسې هغه پاتې دي خو چې مونږ او تاسو مهنت وکړو کدا ټول مرګري کم دلته اعتکاف کې ناستي یا نن راغلي دي نو که هر مرګري وای چې دا ځای زما دی نو بیا به دا قرضه پاتې شي نو څنګه دې لپاره به ټول مرګري مهنت کو او دویمدار چې مونږ او تاسو خپل ځان ویښ ساتو دا سوره مرګري چې ناستي د خپل ځان د موبایل نه ساتل په موبایل باندې قسم قسم فتنی دي او د هرې فتنی رستو قادیانان لګیا دي نو الله دې نکي اسې نه چې زمونږ استادو ایمان ته هغه څه نقصان ورسې ټول مرګري ان شاء الله دې باره کې چې کوم دنو هغه فکر مند دي د خپل بچو باره کې هم د خپل ځان باره کې الله دې مونږ او تاسو د عمل توفیق رانسي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يك زمانا صحبتي با اولياء یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سال تات بیریا صحبت دا اولیاء بسر زرشی صحبت د اولیاء بسر زرشی کوی کاڑے آوی لٹا د سخرا اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی اللہ والوں کی صحبت میں جو انسان آ جاتے ہیں رتبے اعلیٰ بالا برتر اللہ سے پا جاتے ہیں بگڑے حال بنا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی
اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، ذکر حق کی فکر حق کی سچی لگن مل جاتی ہے، قلب کو اللہ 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 کی دھن مل جاتی ہے، معصیت چھڑوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، ظلم و ستم ہو درد و غم ہو یا ہو کوئی رنج و علم، سارے تعلق رب سے جوڑو کر دے گا وہ نظر کرم، تار سے تار ملا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، زندگی کیا ہے زندگی کا مطلب سچ سچ سمجھ آ جاتا ہے، تب جب کوئی زانوِ تلمز ارشد آن ٹکاتا ہے، زندگی بندگی بنا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی، پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، إلا الله زڑپ مینا وایا صلی علی محمد، زڑپ مینا وایا صلی علی محمد، دادے امر لخدایا صلی علی محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سنگا چی استاسو اکثر ملگرو پا علم کی دا چی زمانگا دلتا دا خانقا شریف چی سنگا یو روحانی تربیت کی گی، نو دا غشانتی یو علمی درسگاہ هم دا او علمی تربیت هم کی گی، فدا غا حوالی سرا الحمدللہ
دسو سو کالونا زمنگا د حضرت سیف دی په خاندان کې دا علمی تسلسل را روان دی او الحمدللہ باقاعدہ پورا پورا اسباق او فنون سرا د احادیث او مبارکو د تخصصات او سرا د حفظ د قران پاک اغا دل تکي پڑھاويږي زمنگا مرکزی جامعہ جامعہ دار التفسیر والحدیث چاغا بنیادی مرکز دے تدی زائد اسباق او د علمی سفر نپاغی حوالے سرا الحمدللہ زمنگا باقاعدہ پورا اغد اسباق او ترتیب وی او ټول کلاسونه وی پدغه کې ابتدایي کلاسونه د حفظ د تجوید او چکم د اولانا درابې پورې دا ډومنه سلور درجی دی نو دا الحمدللہ دلته په خانقاه شریف کې وی چونکه الحمدللہ دا الله تعالی په فضل او کرم سره ستاسو ملګرو په دعاګانو سره الله تعالی مونږ لا یو لوی امارت راکو او دلته کې دا اغه باقاعده یو جدا نظم و نسق وی یو ترتیب وی او الحمدللہ یو خپل ترتیب او ماحول الله تعالی برابر کړی دی نو دلته کې ابتدایي درجات ور سره حفظ او تجوید وی د دین علاوه چې کوم د خامسینا برکم دروستی او اسباق او فنون دی نو د اغه باقاعده کلاسونه اغه د دور حدیثه پوری سره د تخصص نه اغالتا په مرکزی جامعه کې وی کما چې د روډ نه پوری د حضرت سیف دی کور سره ده نو د اغه دواړو ځایونو د داخلو ترتیب او اعلان اغه ان شاء الله هم دغه چې د اختر په لسم ورځ باندې با د دې ځای او د اغه ځای د اسباق او داخلي شروع کیږي نو چې کوم احباب اغه دلته د داخلو خواهش لري یا کوم احباب دلته کې د خپل ماشومان او د داخلو لو خواهش لري نو اغه د اختر د لسم ورځ نه رستو بیا دلته کې مستقل رابطه کول شي د دین علاوه چې کوم دلته زمونږه د خانقاه شریف کې دنه د کلاسونو او د اسباق او ترتیب دی نو په اغه کې د اولانا ترابې پورې چې کوم دا سلور درجی دی دا اغه د پاره اقامت شرط دی او دغه طلبه کرام د دلته کې صرف علمی سفر نه بلکې د خپل علمی سفر سره سره دلته کې خانقاهي ماحول او ترتیبوم وی نو الحمدللہ د حضرت سیف دی پنیګرانی کې او د دې په دعاګانو توجهات سره د اغه طلباو چې څنګه علمی سفر جاری وی نو دغه شان دی د اغه روحانی تربیتی او اصلاحی سفروم جاری وی او ډیر फायदा اغه طلباو ته کیږي نو چې کم حضرات کم ملګری اغی خواهش لري چې په خپل باندې دلته د داخلي د کولو یا کم منګا تاسو ملګری دلته حاضر یو پای کې د چرچاوم بچی دی او هغه د داخلو خواهش لري چې موږ په مدرسو کې داخل کو نو چې کوم ملګرو خواهش دلته کې وي نو هغه ملګری دغه تاریخ یاد ساتي چې ان شاء الله په 20 فروری باندې با په 20 اپریل باندې با یعنی په لسم شوال باندې با داخله شروع کیږي ان شاء الله. جزاکم الله خیر. د حضرت سیف دی چې کوم معمولات وي د کال په درمیان کې او اسباق او اهتمام نو د هغه ترتیب داده چې د سحر نه حضرت سیف دی اغالتا مرکزی جامعه کې وی چونکه صرف درس نه دی ور سره د حضرت سیف دی اهتمام هم وی د دواړو ځایونو نه په دغه حواله سره سحر نه حضرت سیف دی الته کې وی او الحمدلله ثم الحمدلله د حدیث او درس اغا کدو شپږمې درجه کې د مسند امام اعظم دی یا په وړو دورا موقوف علی کې د مشکات شریف یا دغه شان دی په دوره حدیث کې ترمذی شریف نو دغه د حدیث او درس الحمدلله د حضرت سیف دی مستقل کلاسونه وی نو چې کوم احباب اغه د سحر نه دراتلو د ملاقات خواهش لري عوام ملګری یا کوم طلباوی نو اغه ملګری اغه بیا په دغه وختونو کې حضرت سیف دی الته کی وی نو الته کې ملاقاتوم کې دیشي الته کې په اسبابو کې شرکتوم کې دیشي د ماسبخین نفس حضرت سیف دی معمول اغه په خانقاه شریف کې وی او د ماسبخین نرستو تر ماسختن ترموزه پوري الحمدلله حضرت سیف دی په خانقاه شریف کې موجود وی او دلته کې د اغه طلبا او اغه تربيت حواله سره اعمال جاری وی او د دغه نه علاوه چې کوم ملګری ملاقات خواهش د ماسبخین نفس لري نو هغه بیا د تا خانقاه شریف ته چې راشي نو د هغه ملاقات کیدی شي. جی جزاکم الله خیر. you
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم حضراتو د دې وخت دا درس زمونږ الحمدلله د رمضان شریف شروع کېدو سره فوراً دا د قیام الليل او د تراوو د دې نه وروسته وي ملګري په کې شریک وي او د چلې والا ملګري هغه هم وي. نن خو دا شپه هم داسې ده چې الحمدلله د ډېرو خلکو الله تعالی زړونه هغه د خپل ذکر فکر د پاره راړولې دي. الله دې زمونږ او ستاسو د زړونو دنیا په ذکر فکر سره آباده کړي او د ټولو زړونو کې الله تعالی دې خپل محبت واچوي. کوشش کول پکار دي چې په دې وخت سره ډېر اعمال وشي او علما هم تشریف فرما دي، طلبا هم دي، موږ او تاسو عوام هم یو. نو الله دې زموږ ستاسو د ټولو اصلاح فرمایي او الله دې د ټولو خلکو لا په جوړو کې خیر واچوي. حضراتو دغه درس دا وخت کوم دی دیکھ د بزرگانو اقوال وی او د هغوی حالات وی. حضرت عبداللہ بن حبیب رحمت اللہ علیہ جلیل القدر بزرگ او ډیر لوی ولی د اللہ دے بیگام د حضرت په اقوال باندې درس شو. حضرت فرمائی چې تمہاری آنکھ زبان دل اور خواہش نفس اپنی آنکھوں کی طرف دیکھو، کسی ایسی طرف نگاہ نہ اٹھاؤ جو جائز نہ ہو. اگر طرف تم گور چکم زائے ستا قتل جائز نہ وی حرام وی داغین استر کے واڑوا. اب بزرگان فرمائی وہی چھ پدی کتو کے او دو یو سیست په کتو کې یو لذت وي د لږ وخت دپاره، خو که چېرې دغه بنده ته په نه کتو کې هغه لذت او حلاوت محسوس شي نو دی به بیا چرې ومه کتل بې ځایه ونه کړي، دی به چرې ومه بې ځایه نظر وانه چي، ځکه په نه کتو کې بیا جدا خوند دی. شیطان د لږ وخت دپاره وسوسه واچوي. دغه شان جبه هم ده، د جبې متعلق به زمونږ حضرت جی رحمت الله علیه ډېره زیاته سختو الفاظو کې خبرې کولې، وی جبې له آرام ورکوي. او مشر شیخ صاحب رحمت الله علیه خو به عجیبه خبره کوله، وی چې تاسو کتلی دي دې ارټ کې چې وي ارټ، نو په دې کې هغې ته یو ګوټکه لګېدلی چې سپی ورته وایي، زمیندار ورته سپی وایي، کېدای شي د نورو علاقو خلک ورته بل څه وایي. کومه ګوټکه چې دې ارټ کې هغه انګړ ته اچېدلي او هغې باندې هغه راکابو کوي، نو چې هغه ترې نه لر شي نو ارټ بیا ابوټه چورلی الټه. نو هغې به فرمایل چې د دې خلکو د جمو نه هغه لر شوی دی، هغه ګوټکه او هغه سپی ته لر شوی دی. اوس وې خلک بس لګیا دي چې سې ووي، نو هغه ووي جبې له آرام ورکوي، د جبې حفاظت وکوي. او بیا به فرمایل چې یو بزرگو خپل هم لوی بزرگو عالمو
دا غنم دا عبد الله بن ابن خفيف عبد الله بن خفيف هغه یو ځل د یو دوو بزرګانو ملاقات له لاړو هغوی په یو مسجد کې پاتې کېدل نو دی د هغوی ملاقات دپاره لاړو خو مخکې نه د ده او د هغوی څه تعارف هم نه و او ده نوم اورېدلی چې یو دوه بزرګان دي په یو مسجد کې وي دی ملاقات له لاړو چې دی ملاقات له لاړو هلته کې جومات ته دننه لاړو نو هغوی ورته وکتل خو غم غرض یې پرې ونه کړ او بس د سلام وکړو هغوی مختصر جواب ورکړو نور هغوی د ده نه تپوس هم ونه کړ چې چرته نه رالې څه کې څوکې نو دا عالم چې کمونو دی خپه شو په زړه کې دې عالم وایي چې ګوره عجیبه دی اړو ته ډېر زیات تقوا له درکې بزرګي ده او الله درله ډېر لوی مرتبه درکړې ده نو د مسلمان خو یو حق کېږي ما سره به دې دوه خبرې خو کړې وې ده په زړه کې دا وویې او الله تعالی په هغوی باندې هغه خبره ظاهره کړه منکشف کړه د کشف یو جدا صورت دی یو جدا کیفیت دی نو دغه یو بزرګ دی عبدالله ابن خفیف ته مخ راواړو او د ده په زړه کې چې کومه خبره تېره شوې وه د هغې جواب یې والا ورکړو ورته وویې یا ابن خفیف الدنيا قليل ولم يبق من القليل الا القليل دنیا لگا ټیمپ دنیا ډیره لگا ده ډیره لگا پاتې ده دا د خبرو پکې وخت نشته ولم يبق من القليل الا القليل او بیا په لګو کې ډیره لگا پاتې ده یو خو اسیم لگا ده یو بیا په لګو کې لگا پاتې ده ته خپل عمر ته وګوره زما عمر ته وګوره پاتې سوره ده عبدالله ابن خفیف وی مال خود عرص جواب راک چې ته خو خبرو لراغلی دا خبرو وخت نه دی د ځان نه کار واخله نو الله دې زمونږ ستاسو نیک اعمال نصیب کی او که څوک اعمالو کې شرکت کوي که څوک اعتکاف کی دی ډیر وخت قیمتي کیږي او په دغه وخت باندې څنګه چې زمونږ مفتي صاحب وفرمایل مفتي عابد وهاب صاحب نو دا د قبولیت نښې دي الله تعالی دې قبول کړي مونږ خو دغه امید باندې ناست یو پراته یو نا امیدي خو نشو کولی چې نا امیده وشو خدای دې نه کړي مونږ به امید ساتو الله تعالی دې زمونږ دا لکوټي دا د عادت مطابق چې مونږ ناسته کوو الله تعالی دې دا په اعلی عبادت باندې بدل کړي او کېږي دا یې هغه اثر دی ښه زه اکثر د خپلو دلته درس کې ملګرو ته ووایم وایم یاد ساتئ دا د الله نوم ویل چې دي که نه دا ګورې هم بنده په خپل طاقت نه وایي دا هم د الله په توفیق سره وایي او دا بغیر د الله د توفیق نه نه کیږي دوی تاسو ته ووایي دا تاسو چې راغلي در سره الله خپل توفیق شامل کو چې څوک ځي راځي هغوی سره خپل توفیق شامل کو چې څوک نن د دې شپې د اعمالو کې شریک شوي دي هغوی سره خپل توفیق شامل کو او الله دې آینده کې مونږ او تاسو سره خپل توفیق شامل کړي حضرت فرمائی چې دا سے خبر ام کوا جس کے متعلق اللہ تعالیٰ کو علم ہو کہ تو کچھ کہہ رہا ہے اور تمہارے دل میں کچھ اور ہے غلط خبر ام کو چې په زړه دی یو وی په خوله دی بل وی بل دا وی زړه ته وګوره چې د چا مسلمان خلاف په کې کینه نشته بغض نشته حسد نشته لګیا به ته به عبادت کې ولته کې بور سره حسد یا غټول بدر لدا سی اوسې دی حدیث کې راضی لکا او چو خشاکو ته چې اور ورته شي وغه بر لمبش دا سید حاسد په حسد باندې دا غو نیک اعمال هغه ختمیږي مکمل ختم شي الله دې هر ګناه نه مونږ او تاسو ساتي ګناه متعلق امام غزالی رحمت الله علیه عجیب خبره کړی امام غزالی رحمت الله علیه فرمای وای د ګناه په انسان باندې اثرات راځي او دی چې ګناه کوي نو وایي یو به د ده عزت ختمیږي وقعت به پکې نه د خلکو د نظر نه به دی غورځېږي د خلکو د نظر نه به دی غورځېږي او عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې که ده سره څه معلومات او علم وي پوهې ورسره هغه به ترې الله واخلي او دی به تک کشان پاتې شي هغه به ترې نه هېر شي استغفر الله
او نبی علیہ الصلات والسلام یو حدیث کې د نبی علیہ الصلات والسلام د دکا د ګناه متعلق روایت کې راځي. نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک ګناه کوي او د دې خپل ګناه باندې بار بار اصرار کوي بار بار کوي د دنه به الله تعالی عقل واخلي عقل به ته واخلي دې به تش تور کمکل به وکوب پاتې شي. او بیا هغه حدیث کې راځي چې دله به الله تعالی واپس عقل ورنه کړي دې به په دکه بې وکوفتیا کې مړ شي ختم نه شي. نو دا مونږ او تاسو چې راغلي یو مونږ په توبې پسې راغلي توبه وباسو الله تعالی دې زموږ توبې قبول کړي او په توبه الله تعالی څومره خوشحاله کړي څومره رضا کړي. الله اکبر لا اله الا الله. نبی علیه السلام یې عجیب مثال ورکوي دا د توبې شپه ده ښه ليلة القدر د توبې شپه ده ځکه چې نبی علیه السلام نه حضرت عائشې بي مور بي زموږ د ټولو تپوس کوي یا رسول الله که ليلة القدر مې ومونته نو څه وم وي عائشې وایي چې اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني اے الله ته معاف کوونکی عفو کوونکی او خوښۍ عفو معافي خوښۍ نو فاعف عني ما ته معافي وکړه پس ما ته معافي وکړه. تمره وړه جمله نبی علیہ الصلات والسلام وایي چې د سینې مبارکې نه کم کلمات او کمی جملې راوتلي دي د هغې نه مختصر کلام او جامع کلام په دنیا کې بل چا نه دی ویلی. اوس ما او تا وو چې خدایه چې د لیلة القدر شپه ومومو نو چې موږ به څه څه غواړو نو ښه دا ده دا دی چې څنګه وي علماو سره کینئ دا سوالونه به ته به په هغه ورځو کې به د یو شي ته ضرورت وي هغه به وغواړي بلې ورځ به دې بل ته لیلة القدر به درنه تیري هغه سوال وکړه چې ټول پکې جامع راشي. زمونږ څه دي نن مو یو سیس ته ضرورت وي سبا بل سیس ته ضرورت وي هغه ننني سیس پسې بیا ورپسې خاندو یاره دا مې څه غوښتل د خدای نه ګوره دا مې څه ځان له کار کتل د دې په ځای به مې دا غوښتي نو چې نبی علیه السلام عائشې بي ته بله دعا ونه خوله نو د دې نه حدیث نه دا معلومیږي او د دې دعا نه چې دا دومره جامع دعا ده چې ليلة القدر کې د دغې دعا اهتمام وشي او الله تعالی بنده ته بخښنه وکړي نو بخښنې سره ګوري دا نه ده چې صرف اوبې بخښي الله تعالی به آینده ژوند د دومره ښکلی کړي لکه څنګه چې د یو نیک مؤمن صالح مؤمن ژوند کېدای شي الله تعالی به دله دومره ښکلی ژوند ورکړي. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاتا طیبه ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. د عمل صالح ډېر لوی فائدې دي څوک چې نیک عمل وکړي الله فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى که هغه نارینه وي او که زنانه وي الله فرمایي فلنحيینه حیاتا طیبه مونږ به له سم ښکلی ژوند ورکو ښایسته ژوند به وله ورکو. زه اکثر چې دا وام نو خلکو ته وام دا راته ووایي چې ښکلی ژوند به مونږ له څوک راکوي الله چې پیدا کړي الله یو ژوند الله راکړی دی نو ښایسته کوي به هم الله او چې هغه الله په خپله باندې ووایي چې زه به وله خامخا دا ژوند ښکلی کوم نو تاسو ووایي د هغه ژوند به خراب شي دا خلک هسې لګیا دي خلق ځان له خپله ژوند جوړوي او دوی لیکلي وایي مستقبل ستاسو د بچو او ستاسو مستقبل بخي زما د مستقبل نه زه خبر یم نه ته خبرې زما ماضي هم الله حال هم الله مستقبل به مې محله جوړوي. نو یاد ساتئ چې ژوند جوړوي که نه نو هغه به د الله رب العزت نه غواړو چې الله زموږ ژوند ښکلی کړي عمل نیک وکړه هر څه برابر شي. او مونږ تاسو وکتل کم خلک چې نیک عمل نه کوي هغه به د دنیا مالدار وي او هغه سره به ډیر مال وي هغه به نیک عمل نه کوي ګناهونه به تي کیږي رشوت به خوري بالفرض افسر وي تاجر وي کاروباری وي او هغه به سود کوي دغه سړی به وایي چې زه به په دې خشم مونږ ده ته دا نه وو چې ته به خشې او که ښه به نه شې خو دا ورته ووایې قسم ورته وخورئ چې لا تر اوسه مونږ دغه انسان ښه نه دی لیدلی نو ته به څنګه ښه شې تاسو څوک لیدلی داسې ښه تاسو یې رشوت خور افسر چېرته ښه لیدلی دی باعزته ژوند ولې ښه لیدلی دی تاسو د سود خور چېرته سم ژوند لیدلی دی او زما خو دغې خلکو ته خیال شوی دی خدای خبر چې څه وجه ده وایم چې څه مې ورسره وکړی دنیا یې راته خرابه کړه ملک یې تباه کړو سود ملک تباه کړو رشوت هم ملک تباه کړو دا څومره دروغ چې ویلې کېږي دې دا د رشوت هغه نتیجه ده خو څه دي
تپوس دیو کا جوان دی خنه دی زتاسو تا آغا خبر اکوم چه دا آغا خلکو دا چه پا آغای بانی تیر شوی دی ما تا یو کمیونس آغا ما تا وی مال وزیپا را کا مای دستو وزیپا دل در وی سم شوی وی توبه می استیر مکمل دا خدای دا وجود نمون کرو مای با ماشاءاللہ دا خوری بیاری رخ کردی مای دارا تا وای چه سجوان دو سنگو نوی دا سپی نخونه اما خبر خود سپی برانا خجوان دو مای دا زرده دی سحالو وی خدایش تکمی یو رز یا یو شپا اگو پا سکون و پا آرام تیر کردی مای دا مال لی سحال لی دا خود تاسو دا مال لی پارا کردو تاسو بیادی چکم خلق آغا وقت سرو کمیونزم چه دل تراغی دا دای دا مال لپارا کرو آغا وقت دا رشیانا مال آغستو یک دم یا اولتش و خبر بیا دا امریکین آغستو اس پا انجیوز کی پکی بازی خلق دک که کارو نکی نوی چه آو منگل بڑی ری پیسی رات لی مای مال سحالو وی دا مال سحالو بس وی دور پیسی را سرنوی چه بچی می پیسا تلو مای دا دور پندو نبچه تاسو لرات لی نوی سیبا اس خود وی تیس لوائی وی اگه که برکتو وی دا اگه غویانو نبراتو غویانو لبراتو دا خرو نبراتو خرو لبراتو اگه دا اللہ دا ذات نمون کرو منگو مو مای بیا سر اگه تخوایا وی یرا کز در تداسی ووام چه ما یو رز دا عزت سر دوڑای ندا خوڑلی او ما یو رز کور پی اتمینان دوڑای ندا خوڑلی او دیتا سمشویو چه سوالو کو مای دا دلتا نیمانا ولی دا استپوسو کو ویزا دلتا ناسو منگا پینزل لشل کسان رالو او منگا تاسر خبری کولی جرگا کو او وی تا پا آخیره کو اوی منگ در تاوی چه زوی تاوی چه چرت دا او منگ خپو نتا سر موبایل شده نتا کورتا سوال جواب کرده او وی تاوی اغلکانو تاوی چه لکو حال تا سوال جوابو که وڑو که ولی گئی چه کورنا روٹائی راڑی نوی منگ ویچی منگ لکھتا روٹائی نا دا کڑی تو منگ نا خبر ہم نوی ویتا ویچی کور خسی نو نوی ما خن ازار واجو دے لنگر نوم تا روٹائی راو نا گوختا کور نا دے روٹائی راو گوختا منگ شلو کسان استاسو رکور پا ڈوڑائی کے وی ڈوڑائی اخوڑا وی ما ویچی یا اللہ تخو تے زپ یواز زان دا روس پا پیسو باندے کور کے ڈوڑائی نشم خوڑے او دا دی کور نا منگ لدور کسان لو ڈوڑائی راو ہوا تا معلوم اشو چی داستانو مخلی نزک داغی برکت تے مور تا وید آزم گذر مشران و برکات تی الحمدللہ دلتا ہم تا سوی نئی ار سوی نئی ندہ دیشاتا دی چاپان موجود دے ندہ دیشاتا یو ادارہ دا ندہ دیشاتا دی حکومت لاست دے ندہ یو تنظیم دے راضی بسو اگر تا سو تا پتر اگر از میں چاہتا ہوں میں دور خو یو کس دے ہوئی چی چرتا اگر اندراج کرے چی زبر آزم منگتا دور پتنو یادا چی سور خلق رالل ددائی اندازہ رتنو بیا منگوی خدای دلتا والا زائی ورکی زائی و مش الحمدللہ ہر سو برابر شو او خوراکس کا کم اللہ تعالی ہر سو برابر ای منگا دیل مای راجہ مشوی نیو ما دو اخیری آشاری نولان دی دیتا وی مای گوارے پا ڈوڑائی با نظر نا چو اسی نچی منگا چر تا ڈوڑائی باندی نظر وا چو انو اللہ برا لد خن خد ڈوڑائی را کی خوچی منگا کم مقصد لی را گلو اسی نچی اگا مقصد را نپاتیش او چی اللہ یاد کو کنا نو دار چانو بیرا لخرا کئی لاو دشوی نی دا لکان ادائی ورطوائی وی الحمدللہ اللذی احیانا بعد ما ماتنا و الیه النشور یا ولک آغا رضوی وارکا چی ادو خوشو کنا دا بور پسی ہو وی تا من خوب تا پری خود نصدی بس را پاسی پیشمنی دی دل تک جور خوراک دی بیار پسی رو روزائی بیار اٹھائی دا وسر ہے دا ہر سب کی گی اللہ یاد کئی اللہ برالہ ہر سرا کئی اللہ دی زمانگا استاسو دو ٹولو پخپل ذات باندی کلک یقین او مضبوط یقین نصیب کے انو حدیث کی راضی چی عمل پا وجہ باندی با دتو اکل ختم شی دو گناہ گا اثر چی بھی دو بد عمل پا وجہ باندی با دتو اکل غزائی شی ختم شی او نیک عمل سمرلوی شی دے فلنحینہو حیاتاً طویبا مونگ با لخام خاور کو خستا جوان خول جوان او مونگ بدل بدلی ورکو پس سبب دا آغا عملو نشد کردی وی
الله تعالی دی مونږ او تاسو ټول له نیک عمل توفیق راکړي د بد عمل نه د ګنا نه د ګنا د نحوست نه دی الله مونږ او تاسو وساتي. بس مختصر خبره واخو بیا مونږ دا شوه نور اوس به انشاءالله ترتیب وي. اللهم صل علی سیدنا محمد صلی الله علیه وسلم. مجموعه ایران دنوستن چه چرت و تکلیف شید.